سلامونه ملګرو، خدای وکړو جوړ بوي. نننۍ ویډیو مو ملګرو په افغانستان کې د فیسبوک د مونټایزیشن په اړه ځانګړې کړې ده. ان شاء الله په دې ویډیو کې به تاسو ته تفصیلي معلومات درکوم چې څنګه کولای شئ تاسو په افغانستان کې خپل د فیسبوک پیج مونټایز کړئ. راځئ تاسو دغه ویډیو تر پایه سره وګورئ. ویډیو مو سکیپ کوئ، چېرته مو سکیپ کړه خدای نه غوسه بیا هم په ځینو ځایونو باندې پوه نه شئ. لومړی خو دا چې ډېر ملګري وایي چې موږ په افغانستان کې هر کله چې خپل د فیسبوک پیج کاروو نو هغه موږ ته کوم د مونټایزیشن ټولز نه راکوي. د هغه لوی لامل دا وي چې د دوی لوکیشن نه وي چینج شوی. یعنې کله چې دوی لوکیشن چینج نه کړي نو احتمال ډېر د دې دی چې تاسو ته په افغانستان کې فیسبوک مونټایزیشن نه کړي در. که چېرته تاسو کوم وی پی این واخیسته، کنال وي، سرف شارک وي یا کوم بل وی پی این وي، تاسو کولی شئ چې د هغې په ذریعې سره په افغانستان کې خپل د فیسبوک پیج مونټایز کړئ. یعنې کله چې تاسو پیج کاروئ تاسو دغه وی پی این واخلئ. د دې لپاره تاسو باید یوه نوې آی ډي جوړه کړئ یا یو نوی اکاونټ جوړ کړئ. یعنې هغه اکاونټ چې تاسو په افغانستان کې جوړ کړی دی خپل د فیسبوک اکاونټ، نو هغه که چېرته تاسو وکاروئ شاید دومره زر لوکیشن درته چینج نه کړي، هغه لږ ستونزې لري. که چېرته تاسو یو نوی اکاونټ جوړ کړئ په همغه وی پی این باندې، وروسته د هغې نه تاسو خپل پیج همغې ته واړوئ، نو انشاءالله تاسو ته به دغه مونټایزیشن درکوي. او بل زیاتره ملګري دا پوښتنه لري چې مثلا زه چې کله اډمین نیسم په خپل د فیسبوک پیج کې، هغه په خارج کې وي، نو زه د ایډیټور په حیث پاتې شم او که د اډمین په حیث. نو تاسو به کوشش کوئ چې ایډیټور ته ځان واړوئ، همغه کس فل اډمین فل اکسس ورکړئ تر څو پوره کنټرول د هغه سره وي، ځکه بیا بله وخت کومه ستونزه نه پکې رامنځته کېږي. نو په هغې سره تاسو کولی شئ چې خپل کنټینټ هم خپور کړئ، څه موده وروسته خپل کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړئ. که زما دغه پاڼه وګورئ د کومو پاڼو نه زه دا ویډیوګانې خپروم، نو په دې کې ما تقریبا لوکیشن چینج کړ سرف شارک وی پی این باندې. ټولز مثلا مونټایزیشن ټولز چې راکړل هغه یو سټار دی، یو سبسکریپشن دی. نو دا دوه د مونټایزیشن ټولز هم راکړل. وروسته د هغې نه زه اوس کار په کنټینټ مونټایزیشن باندې کوم. یعنې تر ټولو مهم سیټ اپ چې دی هغه د کنټینټ مونټایزیشن دی. نو تاسو کله چې کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړ، په هغې سره تاسو کولی شئ چې د فیسبوک څخه په ریلز پوسټونه په دې باندې به تاسو پوهېږئ، مثلا په هر څه تاسو ته پیسې درکوي، هغه به تاسو خپله معلومات لرئ. نو مهمه دا ده چې تاسو باید کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړئ. نه سټار کار درته کوي، نه سبسکریپشن کار درته کوي، نه د نور مونټایزیشن چې هر ټولز وي بل کوم کار نه کوي. یوازې کنټینټ مونټایزیشن دی چې هغه په تصویرونو، لیکنو، سټوریو په هر څه باندې تاسو ته پیسې درکوي. تاسو کوشش وکړئ چې کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړئ. ځینې ملګري وایي چې مثلا په افغانستان کې داسې خلک شته چې کاپي رایټ ویډیوګانې هم خپرې کړي، وی پی این هم نه لري، بیا هم دوی ته کنټینټ مونټایزیشن ورکړي. نو هغه مسله بیا وروسته کېږي. مثلا کله چې پی اوټ اکاونټ جوړ کړه د هغوی پیسې کله چې پیپال اکاونټ ته بینک اکاونټ ته درومي نو هلته مشکل جوړوي. ښه، نو دا اړینه نه ده. کله چې تاسو کار کوئ غواړئ چې کار مو وخت مو نه وي ضایع شوی، کار مو بې ځایه نه وي ترسره شوی، نو تاسو باید یا د خارج څخه اډمین ونیسئ او بیا تاسو باید کوم وی پی این واخلئ. هغه که سرف شارک وي، ناول وي، هر یو وي، خو ما ستاسو لپاره سرف شارک انتخاب کړی دی ځکه چې د خپل داسې سیستمونه لري تر څو چې ستا انټرنیټ فعال شوی نه وي، دومره دغه وی پی این نه کنیکټ کېږي او نه کار کوي. مثلا انټرنیټ دی، کله چې دغه وی پی این کنیکټ شي، ستا لوکیشن چینج شي، د هغې وروسته کار کوي. نو تاسو کولی شئ چې سرف شارک وی پی این واخلئ، ګوګل کروم کې سرچ کړئ، هملته ټول معلومات شته. ما ویډیو هم ورباندې جوړه ده، تاسو کولی شئ هغه هم وګورئ. او بل دا چې د خارج څخه اډمین ونیسئ، دا هم یوه غوره لاره ده. ورسره په څنګ کې دلته تقریبا تېره ورځ ما د سبسکریپشن مونټایزیشن کوم سیټ اپ چې هغه یې راکړی و، ما بیا پوسټ کړی و. ډېری ملګرو ویلي وو چې مثلا ستا ټولې پیسې، نه زما ټولې پیسې ورنه شروع نه شوې، یوازې ما ته سبسکریپشن فعاله شو چې دا هېڅ فایده نه لري، یعنې بې فایدې دی. پیسې درکوي البته، خو هغه کسان چې تا ته څنګه وکړي، تا سبسکرایب کړي، تا ته پیسې جمع کړي. نو دلته زموږ په هېواد کې چا ته څوک پیسې جمع کوي که نه؟ تاسو په هغې باندې خپله پوهېږئ. نو خبره دا ده چې نه سټار ګټه درته رسوي، نه سبسکریپشن. یو څه اندازه سټار هم دې ګټه رسوي که چا سټار درته وویشتل. نو تقریبا چې 100 سټار چا درته پوره کړل، تا ته $1 جمع شو چې دا بیخي کم اندازه ده. نو که چېرته تاسو کنټینټ مونټایزیشن ترلاسه کړه، هغه بیا ډېر غوره مونټایزیشن دی. نو د دې لپاره لومړی دا تاسو باید خپل لوکیشن چینج کړئ. دوهم دا تاسو باید خپلې ویډیوګانې اپلوډ کړئ تر څو تاسو په دویم ډول پاتې شئ د فیسبوک سره او پیسې ترې وګټئ.
دریم دا چې تاسو د پی اوټ اکاونټ په منظم ډول جوړ کړئ. که پی اوټ اکاونټ کې ملګ مشکل هم رامنځته شول، تاسو کوم پیسې چې دي هغه بیا تاسو ته نه درومي او نه ته ترلاسه کولی شئ. نو دا مونټایزیشن به معنا شو. یعنی پی اوټ اکاونټ کله جوړوي هغه کس چې خارج کې دی، پی اوټ په افغانستان کې کار نه کوي، نه به د افغانستان په تذکره جوړوي، نه به د افغانستان لوکیشن ورکوي. نو تاسو کله چې د پی اوټ اکاونټ جوړوي، مثلا زه په دوبۍ کې جوړوم، دوبۍ کې چې زه څوک لرم مګه د ادرس یې زه جوړوم. مثلا که پیپال جوړوم د آی ډي کارت په ادرس یې جوړوم، که پی اوټ اکاونټ جوړوم هغه هم د آی ډي کارت په ادرس جوړوم، ځکه د آی ډي کارت څخه د بینک اکاونټ جوړیږي. نو په دې ډول تاسو باید د معلومات یو شان ورکړئ، یعنی مختلف معلومات پن نه ورکوئ. او بل دا چې مثلا تاسو غواړئ چې همدغه پیج پر مخ یوسئ، کوم چې تاسو خپل کنټینټ اپلوډوئ، تاسو ته پرمختګ نه کولو، نو تاسو چې یو 2 سپانسر ورکړئ، هیڅ پروا نه کوي. تقریبا چې کله کنټینټ زیات شو یو 2 سپانسر ورکړئ، هغه وروسته همدغه پیج په خپله پرمختګ کوي. نو هیله لرم چې دغه ویډیو یو څه مفیده تمامه شوې وي. که بیا هم کومه پوښتنه، کوم مشکل یا کومه غوښتنه په کمنټونو کې راسره شریک کړئ. انشاءالله راتلونکي ویډیو به د همغه پوښتنې یا غوښتنې مطابق جوړوو. نو دا ویډیو پر همدغه ځای پای ته رسوو. که چېرته مو ویډیو خوښه لازم در سره لایک او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.